بسم الله الرحمن الرحيم. سلامونه او نیکی هیلی. نن 13 اپریل یو داسې توره رز چې په کومه رز باندې د تیارو علمبردار خلک راپاسېدل او رڼا یې ووجله. مشال خان یو داسې نوم چې په دې معاشره کې د مشال خان په وجه باندې انقلاب راغلی دی، شعور رابیدار شوی دی. یو داسې نوم چې هغه د عبدالولی خان یونیورسٹی کې چې کومه یونیورسٹی کې د باچا خان بابا عظیم انسان په نوم باندې کرپشن کېدو، یا هغه خلک چې هغه د باچا خان بابا د عبدالولی خان بابا پاک نوم د خپل احراز و مقاصد د پاره یوز کو، د هغې خلاف یو نوجوان مشال خان شهید راپاسېدو او ویوی چې دا کرپشن دې ختم شي. هغې کرپشن ته هغه ګوته ونیسله. او دویمه خبره دا ده چې مشال خان دا خپل بچو د خپل مستقبل د ماشومانو، بلکې د خپل یونیورسټۍ رڼو خویندو د پاره چې کوم دن راپاسېدلی و، هغه وویل چې په دې یونیورسټۍ کې کوم کرپشن کېږي یا په دې یونیورسټۍ کې د هغه مطالباتو چې موږ ته خپلې ډیګرۍ نه ملاویږي، خپل زمونږ پلاران چې کوم دن او د چا پلاران مزدوران دي، د چا پلارانو ډېره لږه سیلری ده، هغه د خپلو بچو څه په مشکله باندې فیسونه چې کوم دن هغه پوره کوي. د هغې نه باوجود هغه ماشومان که فیسونه لږ لیټ کړي یا فیسونه راونړي، نو د هغې په وجه باندې هغه ماشومان د یونیورسټو نه ډراپ آؤټ شي، او که دکه ماشومان تعلیم ونه کړي نو ظاهره ده دا به چې کوم دن انتها پسندۍ طرف ته ځي، دا به چې کوم دنو د ترهګرۍ طرف ته ځي، او دا ماشومان به چې کوم دن دهشتګردۍ طرف ته ځي، دا ماشومان به د ملک په ښه کردار کې چې کوم دینو حصه نه شي اغستی. د هغې نه علاوه موږ ته د مشال په لومبنۍ رز باندې، بلکې د هغې نه بعد زما بابا چونکې عدالتونو ته تو، هغې کې ډېر مشکلات رالل، ډېر تھریټس وو. زما مور به ایون چې کوم دنو د خپل زوی مزار ته نه شو تللی. زه او زما خور مونږ ښه ګریډ والا ماشومانو، ښه د زه خپله د میډیکل ساینس سټوډنټ هم، خو ما چې کوم دن د هغې نه بعد خپل تعلیم چې کوم دن کنټینیو ونه ساتلی شو. ما خپله چې کوم دن 2 ایئرز فیس کړل، زما مشر ورور ته چې کوم دن په جاب کې مشکلات رالل. نو نه صرف یو انسان وفات شو، یو انسان قتل شو، بلکې د هغې انسان سره پوره خاندان هم افیکټډ شو، بلکې هغه سره نه صرف پوره خاندان بلکې پوره معاشره چې کومه ده، پوره انسانیت چې کوم دن هغه سره افیکټډ شو. نو د هغې نه بعد زما بابا په لومبنۍ رز باندې د مشال د قتل دا وویل چې زه صرف د خپل مشال نه، بلکې زه د دې ملک هر مشال چې کوم دی د هغه مستقبل ښه غواړم، د هغه د زندګۍ تحفظ غواړم. موږ د دې ملک ته مشالونو سوال کوو. نو دا یو داسې خبره وه چې دې دنیا بدله کړه، او موږ سره دنیا خلک راپاسېدل، دنیا تحریکونه، دنیا تنظیمونه راپاسېدل، هغوی د دې غم چې کوم دی د دې قتل غندنه وکړه چې دا د یو انساني اخلاقو نه بهر خبره ده. نو د هغې نه بعد د مشال د قتل به زه ووایم چې دوه اړخه دي. یو اړخ خو د مشال د قتل دا دی چې هغې په هر کور کې خور مور جړولې ده، په هر کور کې زلمی زموږ مشالونه، زموږ بچی، زموږ ماشومان، زموږ لوی، هغې چې کوم دی دې واقع نه چې کوم دی نو متاثره شوي دي، او خلکو یې غندنه کړې ده، خپه شوي دي. خو که دویم طرف ته موږ وګورو، د مشال د وجې نه رڼا او شعور بیدار شوی دی. د مشال خان د وجې نه خلک چې کوم دی نو راپاسېدل، او د مشال سوال یې ونه کړ، بلکې هغې د خپل ځان سوال وکړو. هغې دا سوال له اوچت کړل چې نن یو مشال مړ کړه، سبا به نور مشالونه مړېږي، او شعور دې حد لرالی چې نن زه زوم یو مشال یم، زوم یو مشال یم، زوم د خپل حق تپوس کوم. نن هر بندر خپل حق تپوس کوي، نن هر بندر راپاسېدلی دی، او هغه د خپل حق تپاره ودرېدلی دی. نو مشال چې کوم دی دې وطن له دې قوم له، بلکې دې انسانیت له د شعور ژبه ورکړه چې پاسئ او خپل حق غواړئ. مشال خان اونه تښتېدو، مشال خان ودرېدو، مشال خان د کرپشن، د ظلم، د جبر، د نفرت، د ریسیزم خلاف ودرېدو. مشال خان اونه تښتېدو. که مشال خان تښتېدلی و نه به بد شو، خو هغه وی نه وی که زه په دې ځای کې مړ شوم نو زه به ژوندی پاتې شم، بیکاز زه د حق ته پاره جنګېږم، او د حق خلک چې کوم دی نه چرې یریږي نه، هر خپلې لارې نه نه ځي. لاسټ ټایم زما مشال سره خبرې وشوې، نو مشال خان شهید ما ته وایي چې زما یو خواهش دی په دې دنیا کې چې په دې معاشره کې
د خپل کور نواله تر دې سوسایټي پورې امن قائم شي. زه د انسانیت خدمت کول غواړم. دا یو ډیر عظیمه خبره ده، دا یو ډیر عظیم سوچ دی. خو که مونږ په دې باندې لږ سوچ وکړو، نن که مونږ وګورو، مونږ تر یو حده پورې کیس لړاو کو، په هغې کې زما بابا، زمونږ وکیلان، صاحبان، چې زه ډېره شکریا ادا کوم، زمونږ لیګل ټیم، هغې راپاسېدل او د هغوی د مشال لپاره یو سټرګل وکړو. په هغې سټرګل کې مونږ تر څه حده پورې کامیاب هم شو. او غټه خبره دا ده چې عوامي عدالت ګټل یو غټه خبره ده. مشال خان د خلکو زړونه ګټلي دي، مشال خان عوامي عدالت ګټلی دی، عوامي انصاف مشال ګټلی دی. نو د هغې نه علاوه دا د نن په اسلام آباد کې، فیصل آباد کې، کراچۍ کې، ملتان کې، داسې ډفرنټ